بسم الله الرحمن الرحيم وات پروگرام ته داخلي جو شيپ مفرن ویلو نن د شيپ ټول فینامه مرتسی یو دوا ستاین لیک ډیزاینو یو چې څنګه کولای شو یو ستاین لیک جوړ کړو دا د شيپ تر استعمال پر وای لومړی کسام د سپې ترتیب په لیاو ټیپ کې ټاکو خو بیا ماتسته په پرینټ کې ویلیو چې همیشه مال یو سرټیفیکیټ جوړو ورکه باید ای فور انتخاب سټاین لیک جوړو یا سرټیفیکیټ جوړو ورکه ای فور ورکه لینډسکیپ او مارجن هم نارو کله چې دا وټاکل اوس نو د سرټیفیکیټ دغه سیټینګ په موږ تاسو پر خپل اړه لري سره کم غواړو چې دا ډیزاین کو اوس مثلا موږ چې اکثره وخت ډیزاین کړي انسرټیو شیپ ترازو په دې ځای کې ریکټینګل شکل ورو ریکټینګل دغه څلور ځلې شکل واخلو د دې ځای څخه دا داس رسم سایز لوړ مناوسی دلته تاسو کولای سي چې دغه شیپ خپل په خوښ رنگ ورکړي مثلا موږ داسې یو رنگ ورکړي په خپل ساين لیکو کې دلته موږ ساده شکل انتخاب کړي کل چې دا شکل انتخاب کړي په دې کې موږ لیکنه کړي په دې ځای کې موږ هغه د لوړو زده کړو وزارت لیکو وزارت کندهار پوهنتون مایوینیت مو لیکلی وي په دې سر کې موږ یو عکس راخیستی زموږ د پوهنتون لوګو دا یو ډیزاین دی بیا نور ډیزاینونه هم پکښې کېدی خو دا پر تاسې اړه لري چې تاسې څنګه ډیزاین جوړوئ انسرټ پکچر عکس پر ډیسټاپ پروت دی موږ په دې ځای کې د عکس باید رکو دا اوس دغه شکل د یوه ځای څخه بل ځای ته نه وړو کېږي بله لانج راکش کړي تر څو کله چې لانج راکش کړو بیا په دې ځای کې راځو ورته وایي چې دا ان پرنټ اپ ټیکسټ کې د خط پر مخې راوله کله چې موږ دې ځای ته راوسي دلته خپله لوګو راولو بیا دغه ټیکس که موږ ته سي د دغه پر ځای باندې په کنټرول ایکس کټه کړي په یو شیپ کې بیا رسم کړو د خپل لیکنه شیپ ته راځو ځکه هلته بیا سایز دا شانې پسې نه ټاکل کېږي کنټرول وی پیسټ ورته وایي چې شیپ فیل ځنیسته که شاوخوا باډر هم ځنیسته که پاتسو دغه بل شکل دا تاسو کولی سئ چې لږ نور هم سایز لاندې راکش کړي دا به د دې ځای پر ځکه راولو د یوه څخه در بل سره چې هلته سایز یې بیا په مساوي اندازه وټاکل سي د دا بل شکل سره ورته وایي چې دا په منځ کې راته راوله پښتو رساته را په مابینځ کې سایز یې ورغټ کړي په دې ځای کې فونټ وټاکئ موږ چې په خپل مکتوبه کې لیکي دغه ستاین لیکو ډېر ټاکل دي په هیچ ټایټر ټاکو سایز تاسو نور هم غټولی سئ دغه باډر یې ورته په مابینس کې د رمو سپیس آفټر پاراګراف چې کوم فاصله ده دا د منځه یوسه نو په دې شکل دا لیکنه کو بیا راځو یو بل شیپ رسمو په دې ځای کې او بخښه انسرټ ټیپ که تاسو شیپ رسموي او که د شیپ پر ځای راولاړېږي په دې ځای کې لیکنه کوي هم موږ کولی شو خیر خو شیپ به رسم کړو ټیکسټ بوکس د دغه ځای څخه بیا تر دغه ځای پر سراسر مو ټوله شیپ رسم کړي په دې شیپ کې ورته وایي چینو باډر آوټلاین هم شیپ فیل مو هم ځنیسته کوي آوټلاین باډر مو هم ځنیسته کوي لیکنه ورته په منځ کې راته وکړه پښتو رساته را لیکنه منځ ته راوله دلته ورته لیکو
دغه ستاینلیک اوس چې دغه مو ولیکي نو دلته باید دغه عنوان نسه لږ څه باید غټ سي سایز تر نور لیکنې نو داسې یو پونټ ښایستا پونټ ورته وټاکل سي تر نور لیکنې باید یو څه سایز غټ ورکول سي سایز مارکی دوه ویش سایز سلر به ډیر غټ څه ښی انټر بیا بیرته د ډی اف سایز ورکوچنی کوو شپاړس ته یې راولي هم منځ ته یې راولي دا چې اوس هر ځلې موږ ته سي دا بټن وو سپیس ډېر وو وخت ځای کې ټی بټن به یې واري وو د دا ځای څخه به یې شروع کړو په دې ځای کې به موږ ته سي کنټرول ای سنټر ته به لا راولو دغه ستاینلیک مثلا د کندهار پوهنتون پوهنتون مثلا د معاشاتو عمومي مدیر مثلا دا چې موږ کله داسې لیکنه وکړل عمومي مدیر بیا انټر وو دلته ورته لیکو ښاغلي مثلا محب احمد محب احمد چې ممکن ولیکي اوس نو بیا د دغه رنګ ته څه وګورئ ډیزاین چې هر څونه برابرېږي نه مثلا د جی سایز بیا غټ وو لږ سره یو رنګ ورکړو داسې یو رنګ ورکړو ښاغلي محب احمد مثلا دا چې مو لیکل بېرته راځو ورته وایي چې یا نور نو د دې ځای څخه شروع کړو سایز یې بېرته ورکوچنی کړو محب احمد ته ورکول کیږي چې خپله وظیفه او مسؤلیت یې په ډېره ښه توګه سره اجرا کړی دی او په خپلو نیکو اخلاقو په خپلو نیکو اخلاقو سره یې د ادارې سر ور لوړ کړی دی دا کله چې مو لیکل انټر بیا دلته ټی بټن ته لیکو بیا د کندهار پوهنتون اداره دره د دوی دغه هڅې ستایي او د لا بریا غوښتنه ورته کوي داسې یو لیکنه مو وکړسن اوس ګورئ دا لیکنه اوس به تاسې پونټونه هم ور اصلاح کړي نه مثلا دا پونټ مثلا د دې پر ځای بهج نه ځنې نه استعمالو سایز کې مثلا غټ کې هم به ښه سره بیا پرمټ پرنټر واخته دا لیکنې ته هم ورکړه داسې یو سایز دا رقم لیکنه وکړي در سره ترکم لیکل چې موږ د ادارې سر لوړ کړی دی انشاءالله سم پونټ دی د ځای ته راسي لږ سایز نور کسر وغټوي غټه کوي که نه یي انشاءالله کفایت کوي شفټ انټر په دې ځای کې وایي چې نه کې دا خطونه سم راس لوړ کړی دی دا مثلا دا مابین سره ولو سر په دې ځای کې دلته د کندهار پوهنتون اداره دغه نه کې باید بولډ راسي ځکه خلک باید پوه شي دا مثلا کم ځای کندهار پوهنتون اداره سایز یې بېرته دوه ویشت نو ګورئ دا څونه ښایسته معلومېږي دا ستاینلیک ګورئ په دې ځای کې تاسو کولی شئ چې بیا مثلا دغه هم سره ولئ نه په درنښو دا شی ورسره لیکئ دغه متن یې کېدای شي یو څه سره اشتباهات ولري زه په متن کې دونه تکړه نه یم خو بیا هم داسې یو ساده متن هر څونه چې خلص سي لنډې متن غون ښایسته معلومېږي مثلا ګورئ په دې ځای کې موږ یو لیکنه وکړل
پدی زای کی مثلا تاس کولای سی چې د شی بارډر سنجسته کی نو فیل ورکی نو اوټ لاین ورکی پدی زای کی دا یو بل شکل دا سره سنکی در سره شپ بٹن ون سی چې دا سدا در تراسه شپ بٹن دم کلونی بیا پدی زای کی تاس د سایز همور غټولای سی لر سره لر به نور سه هم غټ کو دا رقم جه ترنګ ورکی مثلا دا سی ورنګ ورکو لجے رکشت کی پداوت شکل اور زیادہ شکلوں نے انتخاب میں اس سے زور واڑی سلیکشن کی مات سولی وچ سلیکٹ آبجیکٹس ہیں اس سے نہیں انتخاب یہ دا سلیکٹ آبجیکٹس طرح سے گور دا دی انتخاب سا اس انٹر ہوا مثلا فدیزائی کی اٹھوے سی دا رستہ طرف تواڑو تو ما بینس کے ناولا دل تو اٹھو لکو مثلا پوہاں نظیر احمد خانی مالی او اداری مرستیا دیکندار پونتن مرستیا دا یو شکل مرداس جوڑو بیا پا دیزای که تاس کولی سی چی دیجی سایز آمور غٹ کی پونتیا موٹا کی در سر چار پونت تاس تو تٹا کی دا بهیج نازنین وٹا کی شا پونتی وعلیکم السلام شکر دی الحمدللہ خیر حسین امیر نو بایج نزنین پونٹ مو انتخاب کی پا دیزا کی سایز یا مرغت ہوئی اوسا ایت بخشن سر خلق رازی نو دلت دا ریکارڈنگ پا دا سواخ نی چیزی وکم نو زی پا شعبه کی ناسیم دا سار وقتی راسم دا غدا پارا یو نیم سات وقتی رازم تر سوز دا ریکارڈنگ وکم اگر کل کل داغ وقت کم سی خلق سر زیو رازی نو پدی خطر سر خام خواب تا ریکارڈنگ کی دا سیو شام پیشی نو تاس بخش کوئی دا دیو پاڑا کور دا سیو لکن مکر نور آینی دا داغ لکنی سخه کپی اخلو کنٹرول جی گروپ می کن دیزای تراسی اول خدا دو شکل سر گروپ کی کنٹرول ڈی ڈبل کی ری کی یو امزا بل دی خواته مونږ کو ګوري دا شکل دا شکل اوس نه دی برابر دی جده پر چې دی برابر کو ما تاسو ته الاین ویلیو کستا سپیا دی ما الاین تراسی او ته دارا ته الاین کل ورنه ګور دا غي استعمال دی چې تاسو نو دلته استعمال ولې سه اوس ګورې نا که تاسو ګورې دا یو ستاین لیک یو شکل دی فقط دلته دا یوه امضا کېږي دلته بل امضا کېږي نور دلته موږ اګڼو شی نه چو د ستاین لیک ورکو ان دا یو شکل دی چې دا ما په خپل شخصي نظر جوړ کړی تاسو کېدای سي یو بل شکل جوړ کړي مثلا اوس یو بل شکل بام جوړ کړو کنټرول ان نوې صفحه بیا موږ ته سي راځو یو څه تیز کار پر کوو کېدای سي خبرې نور نه وي پکښې کې نو پرنٹ ترازو پا پرنٹ کی مثلا مرتسولی و سپا لنسکیپ ورک مثلا اے پور سائز انتخابو مارجن نارو ٹاکو بیام انسر ٹیپ ترازو پا دیزای کی رازو یو شیپ راخلو شیپ مثلا پرس کی دا شیپ را واقسی دا سیو سیدا لکا مرسان کرل سائز مرک چنائی کی دیزای تا یو رنگ ورکی یا رنگ چتا سپارتی پرس که مثلا مردا سیو رنگ انتخاب کی جیسا خام مثلا بارڈر اس تکو چاوٹ لائن مور کو کنٹرول ڈی ڈبل کیڈ مکی بیارتا ہے تعداد پدا شک سر کرا تناوڑک شیر دا جیتا یو بل کم رنگ ورکی ہا رنگ چستا سخوش دا سیو رنگ پرس کے ورکی دام دا بل سر تبس کو بیار دیا زیدہ پار مثلا تاس کولے سی چو مثلا یو بل شیپ را واقعی رسمے کی دا سیو ٹکس بکس میں رسنگ کی پا دیا زیدہ اوٹ لائن ہم زنجیس تکی بارڈر ہے دا شیپ رنگ ہم دنن زنجیس تکی لکن اور تا پر آسات
تواړو په ما بینز کې راول د تو متل کله سو لولز د کرو وزارت وزارت کندار پونتون مالی او ویداري ما وینات د کلیکر موکرل پاس په دې ځای کې راسي د ځای کې لر سایز رول غټ کی فونټ یو ټاکي چې کوم فونټ شو ته ټاکي دا لر سایز نور هم غټ ک د دې تر ما بین دا فاصله د منځ یو سر نور هم سایز غټ ولای سي دا لر دا سایز ور کوښ نه کوم برابر دین نو کی پورته سي دا رقم کلچم دارا اوسی په دې ځای کې تاسو لوګو وی هم را وستلای سي انسرټ ټیپ تراسي پکچر باندې کلیک وکړئ ته ودا غو لوګو دا لوګو کلر ځین راو بسی بیا تر سو دا ترو دا شاند تر ښکارا کی ته دا ان پرنٹ اپ ټیکست تر ناول سایز لر سره کوښ نه کی ان شاء الله کفایت کی یو بلک سو مرتس به دراولو انسرټ ټیپ ترازو پکچر ترازو مسند دا وزارت لوګو سره راولي دا مین پرنٹ اپ ټیکسٹ کی چې د خط پر مخ راځي تر څو بیا موږ څه اندازې سی یو ډول وټاکو شفټ الټ مې ځکه سره ونیول چې دغه لوګو په مساوي اندازې باید غټ او کوچنی راسي بیا په دې ځای کې یو بل لیک ور سره وخت ور سره سمې کی شفټ بټن ون سي چې دا لیک څه دا در تراسي ګور دا جې لیک کار دا چې موږ ته لوګو معلومیږي چې په کم ځای کې لوګو باید کوچنی سي یا غټ سي مسنجې ته تورنګ ورکی لږ سایز امر غټ کی په دې ځای کې کنټرول ڈی ڈبل کی د کی سایز ان شاء الله نور دام کفایت کی په کې لږ د سایز کې لږ روس کړي شبر زګور دی بیا د انتخاب دی یو څه زور غواړي کوم نه سو انتخابلای سلیکټ دغه په هوم ټیپ کې په ایډیټینګ کې سلیکټ ابجیکټ به انتخاب کې در سره کل چې دا شکل په دې ترتیب سره راوستي کچی روز کتا سوګری دا شکل چې زه هر څونه سموم د یو سن سره سمېږي نو دې لپاره تاسو بل کار وکړي دا شکل دا انتخاب کې در سره کنټرول بٹن سی دا بل شکل امر سره وټاکي تاسو لا سی پلس سلیکټ ابجیکټ سره سی دواړه انتخابون سایز ور غټ کلر کل چې موږ داس کړ کنټرول جی ګروپ یې کې درس او بخښ کنټرول جی په نوټ پروګرام کې شر کړ دلته نه ګروپ کل چې موږ ګروپ کوته ته بیهایند ټیکس کنه او د خط شاته یوس د شکل اوس ګنمن نو برال ته په یوان د زرا له موږ څه غلط کینه دا لوګو باید لږ لاندې راښت سي او د جیپ مابینز کې موږ سي دا بل لږ زبیت بیا هم پورته کوم جیپ مابینز کې بل شکل رسمو شیپ ترازو ټیکسټ باکس په دې ځای کې مثلا نو ته د شاوخوا بارډر هم ځنیسته کوي د شیپ داخلي رنګ هم ځنیسته کوي خط راسته طرف ته واړو په دې ځای کې موږ ته لیکو ګڼه ګڼه معنی هم څه څه شماره غلطه یو شماره لري بیا په دې ځای کې موږ نیټه ور سره لیکو نیټه مثلا پرس کې ورته لیکو چې د درویشتم نیټه د پنځم میاشتې د جرلس او اته نوي کال داسې یو لیکم سره کو دا که غواړو چې نه کې بیا سمه راولو بیا دې ځای تر ازو پونټونه ور سره ټاکو مثلا بیج نه زنین پونټ ورکه سایز ور غټ ک بولډ ک در سره کنټرول ڈی ڈبل کی کاپی زنج واخلی بیا دې ځای تر اسی دا چپا تر ته واړو په انګلیسي ول کی در سره په دې ځای کې تل کو رجستریشن نمبر مثلا هغه دا سه خپل ګڼه به ورکو رجستریشن نمبر مثلا پرس کا دروشت بیا پاسلا تس کا والے سی دل تک کام کرے دی اس دل تک خپل دغه وار کی تاریخ ول کی تاریخ بیا مرته سی انشاء الله الرحمن په دې ځای کې موای پنسر ټیپ کې په دې ټین ټایم کې تو اچ مثلا ته داسې تاریخ راته
اوکی که تاریخ هم در تنالی بیا پا دیزای که تاس کولی سی چه ده غم رسن که ارسر یو بل شیپ را واخلی رسمی که شیپ تراسی اول خوب پا دیزای که ده شکل دست رسن که دیتا در سر را کاشکی موش باید ده سپی ما بینز معلوم کو چه ده سپی منزنه نکتا کم ده چه مرت اپلان معلوم سی سایز ملوش غرد که کنترول دی دبلیکیت مکی فقط رنگ یو بل ډول وټاکئ تر څو موږ ته ستا مازې هغه رنګ معلوم سي کنټرول ډي ډبلکیټ سایزز برابرېږي که یه ښه لږ یې باید سایز تر دغه غټ سي کنټرول ډي ډبلکیټ چې اوس بیا معلوم کړو اوس بیا لږ غټ سو یو ځل درته وایم چې ته یوز الاینمنت ګایډ استعمال کړه چې ما ته یې منځ مابین نقطه حصه معلوم سي ښه دغه د کاپ سره یې وینې که تاسو ګورئ د کاپ سره یې منځنۍ نقطه راغله نو دلته به راولاړ سو د کاپ اندازه به یو لیکه رسم کړو لاین ټول ته راځم شفټ بټن مو ونیوئ چې داسې دا راسي او د جی سایز بیرته ور کوچنی کوم دلته راسي رنګ یې ورته وټاکئ چې رنګ یې داسې رنګ ولري باډر جې لږ غټ سي سره سلپی ساده او تا زخه بیا په دې ځای کې اوس راولار سی تاسو یو شکل لسن کی ټیکس بوکس مو لسن کی دې ځای کې ته تاسو لاین زنیسته کا نوټ لاین شیپ رنگ زنیسته کا نو شیپل خاطر راست طرف ته واړو په ما بینس کې ولکا ستاین لیک ستاین لیک د جې سایز ورغټ کې ما بینس کې راو رنگ وسن داسن دل تا خپل لیکن ور سره وکي نه بیا په درنه شاغه لري سودا نومان سره ولکي کنټرول ڈی ډبلکیټ دا قبل طرف ته مرا واخلي فقط دل ته ماز نور په انګلیسي ژبه در سره ولکي دا لیکن وسن زمور دا دغه سره په یوان دا زنا دا باید شیپ ټول باید لږ مرته خیر به تاسو وس کوي نه کې دې خاطر اوس کوي در سره په دې ځای کې ورته ته اپریسیشن لیټر ګوري تاسو یو سین لیک چې وګوره دا ته موږ دا د شین رنګ ورکوي نو دې ته سراسي داسې یو زرغون رنګ ورکوي دا لوګو دې ته مطابق ورکوي دا یو ډیزاین دا یو نظر دی ته څه دا رقم استعمال کړي نو نه خپل لیکنه وکړي دا یو سین لیک جوړ دا اوس موږ ته سي د سین لیک جوړول چې موږ ته سین کول سو سین لیک د شیپ د لارې جوړ کو دا مازی ما تاسو ته یو ایډیا یو نظر په لاس درکړي کې دا یې تاسو رنګ رنګ ځین جوړ کړي ډیر خلک د دغه شیپ سره بلد دي ډیر ښه ښه ډیزاینونه پښکې جوړوي دا جوک چې سمز د کوي د الله فامان